فشبات توحید غٹی داوی کری دا خلق بلخواد وخبوتانو تسجدی کری دا خلق بلخواد وخبوتانو تسجدی کری دا خلق فشبات توحید غٹی داوی کری دا خلق بلخواد وخبوتانو تسجدی کری دا خلق بلخواد وخبوتانو دا دیوبندی مسلک حنفی کاروان سٹوڈیو لخوا وړاندې کیږي. الله تبا په کوم سترګو ګوري په محشر کې الله تبا په کوم سترګو ګوري په محشر کې خلاف چې د قران نه فیصله کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک فشبات توحید غټی داوی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک د شپې ورځې لګیاوي پکارونو د دنیا کې د شپې ورځې لګیاوي پکارونو د دنیا کې د دین پکار کې تشیر دی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک فشبات توحید غټی داوی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک وینا چې د انصاف کې پجار کول نه شي وینا چې د انصاف کې پجار کول نه شي بیا ولې راټولېږي او جرګي کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک فشبات توحید غټی داوی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک نن بیا په حاضر کې کلیوال خلک راټول دي نن بیا په حاضر کې کلیوال خلک راټول دي په دې کلی کې څومره جنازي کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک په شبات توحید غټی داوی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک په اظهار هم پابندی شو په اظهار هم پابندی شو د خار کې خونن بل رنگا کسی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک زما عمر ټول په انتظار انتظار تیر کړو زما عمر ټول په انتظار انتظار تیر کړو چې ناراضی نو ولی بیا وادي کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک فشبات توحید غټی داوی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک هاشم استاد ژوند غستړیا او تا چې ګورم هاشم استاد ژوند غستړیا او تا چې ګورم خنه کوي لته نچی ګلی کوي دا خلک بل خواد وخبوتانو تسجدی کوي دا خلک فشبات توحید غټی داوی کوي دا خلک
خلق بل خواد وخبتانو تسجدی کوي دا خلق بل خواد وخبتانو تسجدی کوي دا خلق